ته جی صاحب بدل ته راوستو منظر اوس مې سر لون ته کم دی بیا ها جی کم دی चले जाओ من برا خزي روزو او من دي ملكي سي چوچ کم دی کنه هغه خو ټول رشوت خوار دي ټول ما دې تانې ته دنه کې والله تیل په ځان اړوم او ځان ورته سوځوم ځکه چې دا ټول د اوس د نواز شریف ابولاس په دماکه وشوه کوم یو دلالاړه ووي چې طلاقه چې ماشومانو د ناویانې کونډې شوې کوم سړی راغی کوم ډله ووي چې ورګه موږ به لاړ شو او موږ به د دې خلکو یو دغه وکړو خو دا د نواز شریف او د شهباز شریف کارو دا د عمران خان نو عمران خان د سچه سړی دی په سچه باندې ولاړ دی په سچه خبرې کولې په سچه دا څومره سهولتونه وکړو د کینسر هسپتال کم طلاق جوړ کړی کم ته اوس د کینسر هسپتال جوړ کړی دی د هغه په میاشت کې په کال کې 9 ارب روپۍ لګي بس اوټ دی موږ به یې ورکو عمران خان له به زموږ بچي اوټ ورکوي دا کوم حال چې زموږ په ملک شروع دی موږ یو پارټي نشو سپورټ کولی موږ یو جنډه نشو نیولی چې نو موږ څنګه ووایو یار چې موږ ازاد یو هغه ازاد اوسه پورې موږ ځان د ازاد ګڼو چې یو ازاد یو خو دا کوم حال چې نن موږ ولیدو نو میسج خو زمونږ حکومتي چارواکي یا مطلب زمونږ د وردی ملګري چې څونه دي هغوی غلط میسج ورکوي هغوی ته ښه پته ده لکه هغوی هر څه لیدل چې دي ښه پوره نه روان دي خو یو جنډه نه شوه برداشت کولی دوی ویل دا جنډه به نه لګوئ ولې نه لګوئ پارټي سپورټ کول دي هغه هر چاته حق دی جمهوریت دی آزاد رای هر چاته حاصل یوازې د 144 پی ټی آی والو لپاره ده موږ خو جلسه نه کړې موږ خو ریلی دا 400 ته یو سړی ما سره لاړ شي 400 بازار کې به زین یار سړی به روتی خو د پاکستان جنډه چا نیولي نو هغه ګرځېدی شي که د پی ټی آی جنډه چا نیولي نشي ګرځېدی زمونږ دا ټوپۍ دی د پی ټی آی تاسو وینئ موږ په بډه والي که دا ټوپۍ ما په سر که نو اوس دلته ما نیسي هغه بنینونه موږ په جیب کې اچولي دي او زمونږ دا ملک څنګه ملک دی دا پاکستان اډو نن سبا دی نه د دې نه چې موږ په سریلانکا کې بنګلادیش سره غریب ملکونه یو رزق خو په راته میلاویږي که نه موږ ته خو هېڅ ازادي نشته که موږ یو ټوپۍ په سر وو موږ پولیس نیسي که موږ یو جنډه لګوو موږ پولیس نیسي نن سبا حکومت په موږ پسې لوټ کول راغشتي کور کې 15,000 بل راشي چې انچي چلوم چې ګاډۍ روغ کم پرچه راکړي نن سبا مو بیخي ختموي غریب سړی لوټ کوي عمران خان دی هغه نر سړی دی او نر سړی چې کم سړی تکړه خبره کوي لکه طوطي به لوالم چې خبرې کوي هغه په پنجره کې بندوي دغسې عمران خان تکړه سړی دی هغې په جیل کې بند کړی دی پاکستان نه چې موږ بنګلادیش سره یو موږ به خوشحاله یو زه سم نشم ویلی بس دا ډولې پاکستان دی نه د امریکې جنډه به ولګو بس هغه ترې نه ښه ده صحیح ده دا خو ډولې پاکستان دی نه چې غلامۍ زندګي تېرې د امریکې جنډه ولې نه لګو بیا چې پاکستان جنډه لګو د امریکې جنډې سر له په کور باندې ولګوئ عمران خان له پکار دي که نه که آزاد شواله او ژوندی پرېښود دوی نو بس ملک پرېږده او ځه قسم په خدای کومه د عیش عشرت زندګي او د پاکستاني او د ذلیله قوم له د ځان دونه ذلیله کړو که نه او د داسې خلکو نه هغه کنځلې وخوړې قسم په خدای که په هغه باندې څوک د قصابانو د تخت نه سپی هم پاسئ او هغه د هغه نه هم کنځلې وخوري مړه عمران خان پسې به داسې سړی کنځلې کېدی عمران خان پاکستان له کومه نمایندګي کړې ده عمران خان اوس د یهودیانو ایجنټ شو عمران خان په بهن کې یهودیانو ایجنټ نه عمران خان شوکت خان هم جوړ کو عمران خان په لاهور کې جوړ کو په پېښور کې جوړ کو په کراچۍ کې روان دی مړ عمران خان په افغانستان کې سیاست کې چې په افغانستان کې شوکت خان هم جوړی عمران خان نمل یونیورسټي جوړه کړله یو سړی دی ما ته وښیي چې کوم سړی په عمران خان باندې سپکه وایي هغه د اول عمران خان تلې ته ځان جوړ کړي د عمران خان سره ځان وتلي بیا د عمران خان سپکه وایي عمران خان چې پاکستان له کوم کارونه کړي دي که نه که هغه خدمتي دي که سیاسي دي که د غریب سړي دپاره چې عمران خان څه کړي بیا خاص کر د پښتون دپاره قسم په الله که داسې حکمران راشي دي پښتنو له یاد ساتي ارمان به وکړي والله که ولې څوک راشي ها